دلته له پښتانه هر سړی سر غواړي، وطن چې دوی ستا د سر قرباني غواړي. نظریه له تا دغه سر غواړي، وایي دا سر را پرېږه، ځان راته مړ کړه. که په کلي کې مشر دی، که په وطن مشر دی، دا ټول چیغې بغارې وایي چې سر راکړه، د سر قرباني راکړه. اوس په دنیا کې یې وجود، په دنیا کې دوی ژوند، هر سړی له تا ژوند غواړي. دا نظریو به ژوند ژغورل، دا نظریو به ژوند ساتل، دا نظریو به تا ته ژوند درکوي. پښتورګه دې خراب وي، ینه دې خراب وي، معده دې خراب وي، دا نظریو به ته پر څټ اخیستې، ته به یې جوړولې، ستا به ژوند ساتل. دلته هر سړی له موږ ژوند غواړي. چې خوله وازه کې وایي ژوند راکړه، چې خوله وازه کې وایي ژوند غواړم. وطن وینه غواړي، نظریه وینه غواړي، سیاست وینه غواړي. د پښتانه جوائنټ فیملی سیستم دی، یو سړی لس نفره ساتي، یو سړی شل نفره ساتي. چې دغه سر ته ورکړي، دا ګرد کور برباد شو، ستا مینه کونډه شوله، ستا بچی یتیم شو. چې د پښتانه مینه کونډه سي، بچی یتیم سي، څلور میاشتې بعد ورونه ورته وایي چې هله ورېنداره واده راسره وکړه. نو باید د دنیا هر نظریه زموږ د سر حفاظت وکړي، زموږ د ژوند حفاظت وکړي. ته دا څنګه نظریې دي، دا څنګه مشران دي، دا څنګه سیاست دی چې هر یو ورور راتی سي سر راکړه، سر راته قربان کړه، ځان غازی کړه. نو پښتنو دماغونه استعمال کړي، له دماغه کار واخی، چار وخت دغه دماغ ته استعمال کړي، تی به په ګټه پیښیږي، دی به ګور ته ګټه راوړي، نه به دې سر ځي، نه به تاوان راوړي. ژوند به کوې، بچان به ساتې، کور به له بدبختیو ژغوري.